ګران کتونکو نن زموږ سره د باچا خان مرکز په امن سټوډیو کې یو داسې شخصیت میلمه ده په کم باندې چې بشکا پښتانه ویاړ کوي او د کراچۍ د پښتنو دنیا پاغا باد ده دا غو موقف دا غو خبرې تاسو اکثر د پاکستان په الکترونیک میډیا باندې اورئ او نن موږ هغه ته دعوت ځکه ورکړی دی چې د امن په سټوډیو کې موږ ورسره خپلې خبرې وکړو د زړه خبرې ورسره وکړو شاہی سید صاحب کم چې د عوامی نیشنل پارٹی سین صدر دے او د پختونخوا اسمبلی نه په سینیٹ کې د عوامی نیشنل پارٹی نمائندگی کوي شاہ صاحب موږ تاسو ته په امن سټوډیو کې هرکلی وایو مهرباني خوشحاله اوسه شاہ صاحب اول راته د خپل سیاسي ژوند د آغاز په باره کې ډېرې خبرې کېږي مختلف قسم خلک خبرې کوي عوامی نیشنل پارٹی د پلیټ فارم نه تاسو خپل د سیاسي ژوند آغاز په څه طریقه وکړو د دې نه مخکې چېرته په سیاسي پارټۍ کې وایي که نه نارمل وایي صاحب ټولو لومړی ستاسو شکریه او ستاسو د مرکز والا ډېره مهرباني تاسو دغه په مینه باندې موږ ته د خپل سټوډیو د ویزټ هم وکړو بیسیکلی ما په ژوند کې سیاست اکسیډنټ ته ووایا یا واقعتاً راتلو پارټۍ ته ووایا موږ والد صاحب بیا هم لا په سورپور شاه د باچا خان بابا سره کار کړو خبرې مې ته اورېدلې وې ادروایز ما خپل بزنس کړی دی په کراچۍ ته په 1971 کې تللی یم د مردان نمبر کاټلنګ بابوزی زموږ کلی دی ذات موږ شیطان یو په کراچۍ چې کوم 85 سیاسي د بشرازیدي واقع شو هغه زموږ د ژوند یو واقعګان یو غټه واقع وه چې د پښتنو سره کوم ظلم هلته شو بې ګناه پښتانه وژل شو خو سیاست سره زما بیا داسې خاص واسب دی دوران کې نه ورته ووایه که وایي چې څه لږه ډېره وه د هغې وجه چې موږ چونکې سیدان په خپله کلي کې په محله کې لږ د مشرۍ کورنۍ نو زموږ والد صاحب به زیاته د راضینامې روغې دا جګړې د پښتنو لپاره دا به یې کولې زیاتره نو هغه یو جراثیم د مشرۍ د والد صاحب په ترو باندې وخوړې نو بیا چې کله کراچۍ ته لاړو نو کراچۍ کې هم ځای خو زموږ هلته یو انجمن دی انجمن اتحاد باشندگان بابوزی دایس شپږ سو ممبر دی پای وخت زموږ سره وایي چې بیا نو بیا د هغې زه هلته کلیواله او مشر جوړ کړم صدر جوړ کړم زما خلک چې دېرش دېرش کاله اوسه په دالله الحمدلله دا زه پرزیډنټ صدر یم د هغې اتحاد د خپل کلي چې پای کې رجسټر ممبر چې کوم دي چې کوم تنخواګانې لري پیسې فنډ ورکوي چې پای کې موږ د خپل مړي راوړل یا د غم بیمار یا څه مسلې بیا پرې کوو نو دغه یو دغه بیا په 79 کې ما بلدیاتي الیکشن کړو په نازم آباد کې چې هغه ما بایللی وو خو د هغې وخت بیا ما د بلدیات په الیکشن څه 1500 چې زموږ ایریا داسې وو چې دا اردو ویلو والا پښتانه 3000 دي اردو ویلو 10000 نو چې څنګه ځای زموږ هغه اکټیویټي او حالات وکاته مخکې د 15 پښتانو بیا یوازې ودرېدم نو هغې ټول راته راغونډ شو لس واړه دغه چې کوم قومونه پاړی نو هغې الیکشن زموږ نه ګټلی وو لیکن بیا ما لږ دا یو جراثیم وو او بیا په 2001 کې مشر اسمد نروی صاحب راغلی وو کراچۍ ته د باچا خان مرکز لپاره ځمکه اخیسته کور جوړېدو دفتر جوړېدو لپاره نو په هغې کې زما یو دوست هلته پروګرام کړو د روټۍ وو هغې روټۍ ته زه هم لاړم بیا مې مشر ولیدو او د مشر خبرې بیا هغه مې خوښې شوې او بیا هلته پهیږم بیا په هغې ما ورسره پرنینګ هم وکړو زه پښتون سرمایهدار په حیثیت باندې په هغه وخت سره 100000 روپۍ وې هڅه وي ته ورته ما ورکړې بیا روغ زموږ د خان صاحب سره دوه سلام وشو بیا بهر راغی نو بیا بیسیکلی صحیح چې کوم نو په 15 اپریل 2001 کې په عوامی نیشنل پارٹی په سند کې ما شمولیت وکړو 2001 کې د دې نه مخکې چې ما کوم ژوند ما سره بزنس کړی دی کاروبار مې کړی دی او ځان مې پیسې ګټلې دي خپلو بچو مې د ایجوکیشن یا دا کوشش کړی دی نو دا یې سره سره بیا پارٹی با بیا په باره کې مخکې مرکزی فنانس سیکرټری دا خالي شوه هلته یو ټاون موږ ممبر جوړ شو هغه نه د سرکاري خالي شوه بیا د مرکزي فنانسي کډ ولګېدم کال نیم بیا په 2003 کې د صوبي صدر او دا درېیم ټرن دی چې اوس د صوبي صدر شاه صاحب په کراچۍ کې د پښتنو غټه مسله څه ده کراچۍ کې بدنه زه خو دا هم چې د پښتنو په ټوله دنیا کې یو مسله ده چې هغه نه اتفاقي ده که پښتون خپل طاقت په صحیح ځای استعمال کړه نو پښتون واقعي چې بیا شکه الله تعالی ډېر لوی طاقت ورکړی دی پښتون ښایسته هم دی دیندار هم دی طاقتور هم دی خو د دې بدقسمتي دا چې دی نه اتفاقه دی پښتنو
همیشه خپل طاقت د خپل تربور خلاف یا د خپل تر زوی خلاف استعمال کړی، د دشمن خلاف ډېر کم استعمال کړی. د دغې وجې نه پښتانه در په در خاورې په سر دي. که پښتون د افغانستان ګورې، که په زموږ په قبایل په ټاپل ګورې، که بیا زموږ نه د پښتونخوا سمې ګورې، که د بلوچستان پښتون ګورې، نو د نااتفاقۍ په وجه باندې هغه نن په هره پاټۍ کې دی، په هر مسلک کې دی، په هره فرقه کې دی، او صرف او صرف په دې سوچ نه دی چې یا ښه څه دي او بد څه دي، صرف په دې سوچ دی چې زما د تره زوی چونکې په عوامي نشل پاټۍ کې دی، زما د سر نه لګي، نو زه پیپل پاټۍ ته ځم، د جومات اسلامي ته ځم، زه یوه بل ته ځم. که مونږ چېرې دې ته سوچ وکړو چې د پښتون فایده، پښتون الله بادشاه ښایسته هم پیدا کړی، د چا د بچي سره ودروه، ده ته هغه شان کپړه یونیفارم ورکړه، د هر چا د بچي نه ښایسته دی، صحتمند ښایسته ښکلی، بیا دې قابل دی. ته د پښتون بچی او د هر یو قوم بچی زه چیلنج کوم، شاید انګریزه پورې دې شي، په یو اداره کې په یو ځای د ته د سټارټ نه ورکړه، تربیت ورکړه، سکول ورکړه، که ده د هغه نه ښه نه و نو بیا ته جوابدار. دیندار هم دی دی، دا محنت کوي، کړي کني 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 کړي چې ماسپښین بانګ وایي، دی به دا ستا په سا راوځي او خولي به دې بهي ول به شي، او دس به وکړي جمعه ته مونځ به وکړي. دا خلک وایي چې نماز جانې پټان جانې، روز رمضان جانې پټان جانې، ولې بیا پېښ داسې یو پربنډه بله شروع کړې چې یاره د جنت اته دروازې یا په اوو جنت دروازو باندې پښتانه بس ولاړ دي، لارې بندې شوې د جنت، یوه دروازه باندې خلکو ته پاتې ده، او که هغه هم پښتانه پېوله پېښې کې پښتون د اسلام په نوم دوکه شوی. اسلام یو بهترین او ښه مذهب دی، په هغې کې مړي وجل ظلم اپه زناور ظلم نه غواړي اسلام. موږ صرف او صرف بدقسمتي د پښتون داده چې تعلیم بیا توجه نه وکړي، ولې چې په یو وخت کې دا خبره به کېده، موږ مشرانو نه ته وایي چې سبق د مدرسې وي، د پاره د پیسې وي، په جنت کې به ځای نه وي، په دوزخ کې به خوپې وي. په دغې وجه پښتنو تعلیم ته توجه نه ده ورکړې، او هغه دینی تعلیم ته توجه ورکړې ده. او دینی تعلیم بېشک چې ښه شی دی، هغه یو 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 زندگی ده د هر شي لپاره، لیکن هغه د دین هغه شي ته هم نه دی پرېښودی. هغه هغه اسلام ده، که په اسلام به د پاکستان کې اسلام راغله، دنیا به جنت شي. دلته هغه برای نام اسلام دی چې د ووټ لپاره خپل اسلام بدناموي، فتوی ورکوي. یو دی علماء حق، یو دی علماء سو. علماء حق د مور او پلار شان دی، علماء سو چې هغه اسلام هم تباه کړ. دغې خلکو زمونږ خلک د تعلیم نه مرسته وساته، او د ټولو نه غټه تباهي چې د پښتون راغله چې د دوی چونکې مشر نه و، دوی خپل مشر نه دی پېژندلی، دوی یو آواز شوي نه و. نو د پاکستان چې کله نه جوړ شوی، نو د بیوروکراسۍ، د پنجاب د بالادستۍ، زمونږ په خپله خاوره خپل اختیار نه و، مونږ ته نه دی میلاو. اوس په ډټاوي ترمیم کې چې څه شوي د اسمت جلالي صاحب په قیادت کې، د ولی خان بابا او د باچا خان بابا په سوچ او په فلسفه باندې په چلېدو 18 ترمیم یو کامیابي ده. خو هغه لاکله چې امپلیمنټیشن شي، د هغې اثرات چې دی به لس اته کاله پس راځي. موږ سره د عوامي نیشنل پارټۍ خیبر پښتونخوا د اطلاعاتو سکرتر ملک مصطفی صاحب هم ناست دی، که هغه مناسب ګڼي هم تپوس کولی شي د شاه صاحب نه. په سند کې پښتانه د خپلې خاورې خپل اختیار خبره کولی شي، مطالبه کولی شي. ګوره دغه چې کله دلته ونه شو، نو پښتانه په روزګار پسې در بدر شو. خو که ته بیا سوچ کوې، زه تا بالکل ثبوت سره یو داسې یو خبره یي چې زه اسې هوایي الزام نه کوم، یو ثبوت دی چې کله پاکستان جوړ شو او د بجلۍ په مت کې یو روپۍ رعایت و، نو په پښتونخوا په صوبه کې جانانه د مالوچو کارخانه، سرخط ټیکسټایل مل، خزانه شوګر مل، غټې غټې انډسټریز دلته لګېدې. چې کله بیوروکراسۍ وکړه چې بیده خطر انډسټري ټوله دې خوځي، دوه شي ته په دنیا کې خیم، یو دی بزنسمین او یو دی تیررست دهشتګرد. د بزنسمین شوبه نشته، ملک نشته، چې کوم ځای فایده دی هغه که دوبۍ کې فایده دی دوبۍ ته ځي، خو بزنسمین دی کنه، دکه چې په کومه شوبې ته لاړ دی تللی شي، چې بزنس کومه دوه پیسې پراپرټي دې بالته دي بزنسمین. او دهشتګرد مذهب نشته، چې د هر مذهبي دهشتګرد دی، دهشتګرد دی. لہذا په دغه وخت چې کله غړو پنجاب یا د بیوروکراسي ولګېده او د بجلۍ حق زموږ نه واغست، هغه وابلۍ لاورته ورکړه. نن چې ته په خپله صوبه کې بتاوه، په خپل کلي کې د 200 کلوواټ پی ایم ټي لګی، د هغې اپروول له لاورته ځي، وابلۍ ورته ځي. که دا کارخانې دلته برقرار پاتې شوې، نن زما بجلی ماته جوړېږي په یو روپۍ 20 پیسې یونټ، او زه یې واپس به ما باندې خرڅوي په 15. ولې
بیا زما بجلی هغه د پاکستان شو بیا د پنجاب غنم هغه د پنجاب ماده راځي دلته په شپږ سوه باندې او هلته په څلور سوه ولې دغه هغه ډسکریمینیشن شوی دی چې کارخانې د ایوب خان په دور چې پاکستان جوړ بیا د ایوب خان په دور چې په کراچۍ کې کارخانې بړاو شي کارخانو ته توجه ورکړلی شوه نو زیل د روزګار په تلاش کې پښتانه هلته لاړه که چېرې پښتون د خپل خاوره باندې خپل اختیار میلاو شوی نو دا پښتون به ولې هلته ته نن د کراچۍ پښتون ته دومره مسئلې دي د هغه د بچي د تعلیم مسئله ده یو سړی چې یو خارجې ته نوې لاړ شي دی بړ میز ځانله کور ګوري چې کور وشي بیا به ځانله حجره ګوري بیا به ځانله جومات ګوري بیا زموږ د پښتنو نور زموږ کلچر ثقافت وایي موږ یو د کراچۍ کور سنبالو یو د کلي کور هم هلته هم تربلې کوو حجره به ساتو حجره کې به کټ ساتو دغه مړي چې مړی خو موږ راوړو که نه اوس په کلو کې ډېر خلک دا خبره کوي چې دا مړي په موږ پسې راوړی ولې چې هغې څه غواړي چې موږ را کوی لہذا د کراچۍ پښتون ته یا د بار پښتون ته خو دوه تقریبه شو دی به کور هم ګوري حجره به هم ګوري جومات به ځانه به ګوري په کلو کې د هر سړي حجرات شته د هر سړي جومات شته وړوکی یا غټ یو کور هم شته ګزاره خپله چلیږي لیکن د دې روزګار پته لاشي معاشي زخر دی موږ لاړو کراچو ته لاورون ته پنجاب ته او بهر ملکونو ته ووتو ولې چې موږ خپل اختیارات نه اوس د کراچۍ پښتون د دې خپلې خاورې خبره کول نن که چېرې د کراچۍ پښتون زه ستاسو د میډیا په توسط دا په دعوه سره کوم چې د کراچۍ پښتون به ټوټل یو کېږي د پاکستان یا د افغانستان پښتون پرې دوا صرف د کراچۍ پښتون دی زما سره په ایمانداري ودرېږي چې د پښتون په نومې پښتون به بله پاټۍ کې نه وي د پښتون د افغانستان د پښتون حق د پښتونخوا د پښتون حق د بلوچستان د پښتون حق ګټل بیا زما کار دی چې هغوی نه ګټم زه به دې دعوه کوم کنفرم ولې چې کراچۍ د اسلام د پاکستان د ریڑھ اڑی ده کراچۍ د پاکستان د زړه نه هم زیات اهم ده او د هغې چابي ما سره ده پنځوس لږه پښتانه هلته پراته دي چې زه وغواړم چې کراچۍ بنده نو بنده به وي او چې کله مې سټرایک کړو په کراچۍ کې سی پورټ بند شوی جیلونو کسټډي بند شوی هائی ویز بند په څلورو کونو ته زه پروت یم که په سوراګوټ ورځي که په قائد آباد ورځي که په حبل دیه باندې ورځي او که کیاماڼۍ ته ځي که څوک سمندر ته ځي په سمندر را تختې ملا نه شي دلته په کیاماڼۍ کې زه پښتانه پراته دي نو الله بادشاه خو موږ له داسې یو قوت هلته را کړی خو بیا څه دي زما د ټولو نه هغه وایي ولې تبرګۍ ته وایي چې که تبرلاس کې مې تا نه وي تاسو مانه څه غوښتو زموږ پښتانه په پیپل پارټۍ کې دي په جمعت اسلامي کې دي په جی یو آی کې دي زما دپاره په کراچۍ کې د این پی دپاره یا د شهیسیت دپاره دوه جنګ دي یو جنگ باندې تورمخو سره کوم چې د پښتون حق ته وګټم چې د پښتون ظلم بند کړي او چې هغه نه وګټم نو ماته به بیا زما په کور کې ودرېږي جمعتۍ والا پښتون ولې زه دا جمهوریت نه دی په دې تېرو ورځو کې په کټي پهاړي سره یوه علاقه داد پیرآباد کې چلته دی ماجورو جنډې لګېدلې د پښتنو ډبل روډ کلاس د پښتنو غاړه ته راغلي او چې لبس ډز جوړې شو پښتنو ته به دنده شي کړه وځې نو بې عزتي به یې کوله او پښتانه به ځان نه کور نه شو وتی پښتنو به دغلته پاخه کورونه دي د پچیس لاکھ روپو کور د تیس لاکھ روپو کور د بیس لاکھ کور په پنځ لاکھ روپۍ خرڅول دغې علاقې نه وتل پښتانه نن دا پوزیشن دی چې په هغې علاقه باندې مهاجر خپل د شلو لاکھو دیرشو لاکھ کور په پنځه لاکھ پښتنو باندې خرڅوي او دغې علاقې نه روان دي اوس په دغه ایریا کې چې کله زموږ د این پی جنډې ولګېدې ته په خدای یقین کړه جماعت یو پاټۍ والا سړي ټلیفون وکړو چې هلکه دا جمهوریت نه دی ستاسو جنډې لګېدې زه خپله جنډه لګوم او ستا سړي ما نه پرېږدي نو ما ته جیبه چې پرون چې دا مړي جمع کېده خلک زخمي کېده او د مهاجرو جنډه وه نو ته کوم ځای وې او دا جمهوریت صرف زما په دې ځای کې راغی دا جمهوریت وشه بل الوکیت کې ولګوه کنه وشه د مهاجر په ځای ته ورشه هلته ولګوه نو هلته خو یې نه شي لګولی او دلته کې ماته راځي چې جمهوریت دی بیا به ماته پښتون نه دا جمهوریت نه زه به عمران خان جنډه نه لګوم هغه یو سړی ماته وویل د عمران خان ته جنډه لګوم او سړي باندې پرېږدي نو ما وایي چې بری په دې ځای باندې خلکو قربانۍ ورکړې دي او ته راځې وایي چې د جمهوریت دی نو پښتون بیا عزت بیا زما دپاره پښتون داسې دی د کراچۍ ایرپورټ نه چې بار ووتې دغلته د ایم جی ایم کنټرول و دوه درې لکانو ته ولګېده هغوی د ځای نه وځغلول اول تک زما یو غټ پټو ولګو او په هغې پټو باندې لیکلو چې ویلکم ټو کراچی چې په هغې د مهاجرو زړه وشلېده چې دا راته څه راغله چې هفته تېرېده هلته ما ته یو پاټۍ والا ټلیفون وکړو پیر بګاړا والا امتیاز شو ټلیفون وکړو چې هلکه بهي دا سا کسان مونږ یو پټو لګو او دا سا کسان یې نه پرېږدي ما هغې ته یاره پرېږده خیر داسې چې پنځه درې ورځې دې پی پی آی والا سره روان شوي ټلیفون وکړو یاره چې زما پټو نه پرېږدي بل د مشرف والا سره ټلیفون وکړو یاره چې زما پټو نه پرېږدي مړه نن هغه میله جوړه شوې ټولو پټوانو لګو نو زه د دې ټولو نه تپوس کوم
او ما ته ټلیفون کوي کده پیپل پارټي وي کده عمران خان وي کده جیوی ا پښتون کوي خبرې په پښتو کوي مثلا دا هغه سره دا احساس نشته چې دا مړ شو شو قربانۍ څه وکړې دا زه پته څنګه شو دا جنډه چې اوس لګي پرونو لري لګي دا خو بیا ما ده بیا دغه پښتون نشي نو زه پښتون داسې وایم نو ما ده دوه جنګ لري یو به د تور مخ سره کوم او یو به د خپل منافقینو سره کوم دا جنګ چې تاسو کوم د دوه جنګونو خبره کوي هم په دې تناظر کې په کراچۍ کې هرې سیاسي پارټۍ چې پای کې د پښتنو مشران لکه جمعیت العلماء اسلام یا داسې نور خلق جمعه اسلامي کېدی شي جلسه کړي یا نه کړي خو عمران خان پورې خلقو جلسه وکړه عوامي نیشنل پارټۍ درې جلسې اعلان کړې درې تاریخونه اعلان کړل میش میش ټایم یې ورکو ستاسو مونږ ته پته ده هغه جلسه هم تاریخي جلسه مونږ ته پته ده چې هغه یقینا د اوسه پورې په سوشل میډیا باندې یو یادګار جلسه ده ولې څو وجوهات چې عوامي نیشنل پارټۍ درې پیرې خپل جلسه کینسل کړه یا ملتوي کړه څه داسې خاص وجه ده دي بالکل خاص وجه ده خلک ته اخر ډېر خاص سوال دی وکړه دا هغې مین وجه دا ده چې زما وجود هغې نه پرېږدي دغه تور مخې یو قوت جوړ شوی په بارہ مئی پتہ لگے دا بیا په دو مئی دا دو مئی جی تک جلسہ ہے دا ما په دوکا کړی دا دا غی سمجھ نه کړلای په سمجھ وې دا به شې وینه وا دا کړی په سمجھ نه درغل دا سو شو ای جی بیا په دل نو کار شې یو هغه دا شو چې جشن په خپل خپل نوم باندې دا سمندر په غاړه چې د پاکستان په تاریخ کې چې زموږ د امریکایانو په تاریخ کې باندې سمندر په غاړه چې جلسہ نه کړی او د نن په اړه خلک دا تاسو ته دا زه چا خو دا څه شي مې درته ټول څه د الله تعالی ته دي نو هغه زه دا چې سمندر غاړه بس څه پته څه به ونه لګي دا به دا شي چې کله موږ په کراچۍ د خپل قوت مظاهره کړې چې موږ جلسې اعلان کوو دلته په مړي ټارګټ کلینګ شروع شي دې کراچۍ کې دا یو قوت دا غواړي چې دلته پښتانه نور نه شي دا بې ګناه پښتانه چې وجل کیږي ولې وجل کیږي هغه زګه وایي دي چې دا عام خلک ویریږي چې دې کراچۍ نه راځي ولې چې کراچۍ دغه دوی په کوم طریقه را روان دي چې کوم حالات زمونږ د پښتنو په سیمه دي د دې ظاهره خبره چې پر امن خلک دی هر سړی جګړې او دوی ته نشي ټینګېدی هغې د امن په تلاش کې واپس راوځي نو ظاهره په کراچۍ کې د چا سور نه څوک رشته دار یا دوست وي هغه کراچۍ ته راځي او ډے بای ډے کراچۍ د پښتنو یو لوی خاریت ده او ډبل کیږي تریبل کیږي چې څومره دلته سچویشن خراب وي په پښتونخوا باندې په بلوچستان کې پښتانه بهلته راځي اوس دغه قوت دا نه غواړي چې زمونږ یو قوه طاقت جوړ شي چې کله موږ اعلان کړی په موږ به نشته پاکې د جلسې اعلان وکړو دوی په مړو شروع وکړه چې کومې پورته کینسل کړل نه ګوزاره لس او شل به وجل کېږي جلسې راځي کېږي ماته چې شهید ده تباهي غواړي ته مړی غواړي نو زه مړی نه غواړم زه بې ګناه پښتانه بچ کول غواړم نو زه خپل پروګرام کینسل کوم زه چې کله هم اعلان کوم هغې ماته مخې ته درز شروع شي دغه دوه مئی جلسه سره پای په غلط بیمه کې شوې زما نن هم قوت دی پرون مې هم قوت و نه عمران خان زما خلک اړولی شي نه بل اړولی شي دوی د ټول عمران خان دای په پرمیشن وکړو جی یو آی چې جلسه کړې ده هغې نه اجازت اخیستې بیا کړې ده نو زه خو د تورمخ نه اجازت نه لرم زه خو یې په خپله مړی او ما سره خپل قوت شته چې کله وغواړم نو زه د ایرپورټ هم جام کولی شم کراچۍ بند شم جلسه تاریخي جلسه زه نن کولی شم صرف درې ورځې په نوټس باندې ما سره سیستم دی ما خپل ووټرز لیست هم کمپیوټرایز کړی ما سره د پښتون نیشنل کمیټې جرګه ده د هاته کراچۍ اته زونه ده زما یو ټلیفون به زه به اته ټلیفون کوم پوره کراچۍ به خبر شي زما تنظیم نه ده پاټه زه چې وسره ضلع صدر ټلیفون کوم په لس منټه به زما ټوټل واډونه زما سره تقریبا سلونه ایباو واډونه دي ښه مکمل واډونه ما سره کم از کم په زرګاو کسان ننګیالي سرداران دي ما سره نن یو سیستم راکړی دی یو ټلیفون کوم کار چلیږي نن چې کوم حالت دی د کراچۍ خو سوال لري چې دلته چې کوم جلسه ولې کینسل شوه نو جلسه زما د وسایلو د وجه نه ده کینسل زما د صرف او صرف د دې وجې چې کوم انفارمیشن ملاویږي یو پیره موږ هړتال کړو موږ کینسل کړو خلکو داسې شو په هغې کې په پوه کنفرمیشن داو دا تور غواړي چې موږ یو سلو شپږ سوه اته سوه زر خپل کسان په خپله مړه کړي او دوی وګو په موږ ظلمه شو بیا به دې ځان ملک غواړي صوبه به غواړي جناپور به غواړي دا خو د هغه پلانینګ دی دا هغه د پلانینګ د کنډم کولو لپاره زه خپل جلسه کینسل کوم زه خپل ریلی کینسل کوم زه خپل سایډ جنو ته وځم لیکن هغه ته دا موقع زه په خپل لاس نه ورکوم
چې هغه ولي چې زما او د هغه د ځمکې اسمان فرق دی. ځکه ټوپک رالږم او جګړه کوم نو زما پارټي ختمیږي. او هغه یو دهشتګرد تنظیم دی، هغه چې ټوپک دی هغه ختم دی، د هغه نه د هغه خپل قوم ختم تنګ دی. د عوامي نېشنل پارټۍ سند په تاریخ کې ستاسو په قیادت کې دا یو تاریخي کارنامه وشوه چې این پی سند په د سند اسمبلۍ ته دوه کسان ممبران ولېږل. بیا د هغې د پاسه غټه کارنامه دا شوه چې یو منسټر هم تاسو د سند پښتنو له ورکو. په مستقبل کې تاسو دا په دې څه وینئ چې پښتانه به خپل نمایندګي، ځکه چې تعداد څونه دی هغه نمایندګي نشته، داسې امکانات شته چې خپل تعداد په اسمبلۍ کې زیات کړي؟ بشکه ولې نشته. او د ټول نه وبېدم چې زما په سربرایۍ کې یا زما په دې وخت کې دا ملګرو یوازې زما کار نه دی، زما سره د خپل ټیم ټوټل ټیم به دې کوي سره چې هغې ټول دا کارکردګي کړې ده. په تېر وخت کې موږ دوه د ټاون ناظمان هم ګټلي، دوه کراچۍ 18 ټاون دی، دوه ټاون بلدی ټاون او سوید ټاون ناظمان هم زموږ وو. اوس موجوده وخت کې زموږ دوه ایم پی ګان شوي دي، لکه زموږ سره چې کوم ډسکریمنیشن شوی دی یا کوم حلقه بندی شوي دي یا کوم ووټ اندراج وسو شو، نو هغه ټوټل موږ کنډم کړی دی. موږ اوس قرارداد هم جمع کړی دی په اسمبلۍ کې او موږ په هغې باندې کار کولی شي. او د سپریم کورټ چیف جسټس پاکستان هم په خپل آرډر کې لیکلي چې ډی لیمیټیشن دې وشي. زموږ علاقه حلقه بندی غلطی دي. او اوس چې دا کوم مردم شماری شوی ده هغې کې پوره پوره ایریاګانې د پښتنو پرېښودې دي. بیا چې کله مو ووټ اندراج شوی دی نو په هغې کې د پښتنو ایډرس په شناتګار کې دوه دي اکثر زیاتر، نو هغې هغه پرمن چې کوم نکلي ایډرس هغې ته هلته لاړشه ووټ هلته اچولی دی. اوس دوباره یو سایکل شروع شوی دی، ډېر لوی پرابلم دی، موږ پرې لګیږو، کیس هم پرې کولی دی. کوشش هم دا کوو چې زموږ د صحیح د فوج په نګرانۍ کې ډی لیمیټیشن وشي شي، دغه حلقه بندی وکړی شي، بلکه د فوج په نګرانۍ کې بیا خانه شماري، بیا مردم شماري او بیا حلقه بندی، دا درې کار دی وشي. او بایومیټر د الیکشن وکړی شي چې ګوته ولېږي او ووټ خاص شي، چې ټپونه موږ خلاص شو، کوم چې ټپې لګوي هغوی کسان نه ولي، هغې حلقې په خپله مرضۍ رکړې دي، بیا ټپې ولګوي نو هغوی خپل کسان نه ولي. چې کمی پر دا کار نه شوی نو ظاهره خو به چې موږ د مشکلات هم دي، موږ دغه خپله نمایندګي او شان نه شي میلی دی. خو چې کله فیر الیکشن وشو کراچۍ کې زموږ د کراچۍ د امن لپاره دا خبر به تزه راغونډه کړم چې موږ درې سجیشن ورکړی دي. یو به وکړی اکراس دی بورډ آپریشن، چې هغه آپریشن د چا قوم خلاف نه، د چا پارټۍ خلاف نه، د چا مسلک خلاف نه، هغه د کلرو بدماشانو برتن مافیا، ډرګ مافیا، لینډ مافیا او د ټولو غټه چې ټپه مافیا چې دا تور کوم ټپې لګوي، د دې خلاف آپریشن وکړی شي، فیر راوشي. دویم دا دی چې ډی ویپنایزیشن پکار دی. ولې چې په کراچۍ کې د اصلي ډېر راکټ لانچری او میزایل تاسو خلکو دنیا ولې دي، په نازباد په رجوی سوچاټا کې د اردو ویل والا په کور کې 256 کریټان را نیچلی شوي دي، د رینجرس والا نیچلی دي. آیا د دونه وسلې په کراچۍ کې ضرورت څه دی؟ لہٰذا پکار دی چې د اسمبلۍ نه بل پاس کړی شي او ډی ویپنایزیشن وکړی شي. او دریم او اخیرنی حل چې ام اقا مرد خانه شماری، مردم شماری او فیر الیکشن بایومیټر دا وشي. په کراچۍ کې به دود کدود او پانی او پانی شي چې د دوی سوچ چې لري کراچۍ کې یوازې پښتانه نه، هلته هر قوم یرغمال دی، د اردو ویل والا په خپله یرغمال دی، هغوی څه نه شي کولی. لہذا په کار داری د حکومت وخت له په کار داری چې هغه داسې فیصلې وکړي چې د کراچۍ دا کوم یرغمال عوام چې دی دا آزاد کړي. د دغې تور مخو د پښتنو سره جنگ دی، پنجابي سره جنگ دی، سندي سره جنگ دی، د بلوچي سره جنگ دی، بیا د دغې متحده د هرې پارټۍ سره جنگ دی، ایم پی سره جنگ دی، د پیپل پارټۍ سره جنگ دی، د سنی تحریک سره جنگ دی، د جماعت اسلامي سره جنگ دی، د هرې پارټۍ سره جنگ دی، د هر قومیت سره جنگ دی. لہذا دغه یو ټیررسټ تنظیم دی، ترکیب په چې دا ټیررسټ تنظیم ختم کړی شوی نه کراچۍ کې امن شو. خلکو تاسو چې ورته تور مخې وایي د هر قومیت سره جنگ دی، تاسو په کراچۍ کې د فوجي آپریشن یو رائے هم لرئ چې دلته د فوجي آپریشن وشي حکومت ته خبر نه مانی، څه پرابلم دی حکومت ته؟ حکومت ته دا پرابلم چې یو خو د فوج پرابلم، حکومت سره فوج نشته. فوج چې کوم دا 1800 کیلومیټر بارډر کولاو شو د افغانستان، دا زموږ د تبایع اسباب دي. زموږ ټول ټول فوج هلته کې لګېدلې او هغه په خپل بسو دی. دویم پرابلم دا دی چې زموږ موجوده حکومت کمزور حکومت دی، د هغوی 25 ایم این اے دي، که هغه جعلی دي او که اصلي دي، لیکن په اسمبلۍ کې 25 ووټه پوره دي، زداسی داغه نه بلک مل کیږي. دویم دغه جاری الته کې داسې یو ګینګ وار رخړې، داسې کلر مافیا دي چې د پاکستان شپږ وو ایجنسو د لیکلي وکړي، معنا ISI MIB سپیشل برانچ رینجرز پولیس، چې په پاتو کې صرف او صرف د متحده کومېمنټ سره ملټن مین دي، بل چا پټه سره ملټن نشته. انډیویژل صدا خراب او ان پی کېم کېږي، په پټه کېم کېږي، په جمعه سمي کېم کېږي، لیکن د پټه پالیسۍ لاندې صرف او صرف د ان جی ایم سره ملټن مین دي. اوس هغه کراچۍ آزادول
دا د موجوده حکومت لکه موږ ډیمانډ کوو چې د فوج نه فوج نشي راتلی خو بل یو ما بل د پرزیدنت صاحب چې ملاقات ما دا خبره ورته کړې چې کم از کم یو آی جی ایماندار راولی او د حکومت وخت دی لږه د پیسو قرباني وکړي دا د تانې خرڅول دی بند کړي په کراچۍ کې نو لهذا هغه آی جی ته چې موږ د امن پکار دی هغه د پوره پاکستان جو سونه ډی ایچ ګان چې کوم ایماندار دوه سره هغه به پخپله مرضی ډی ایچ را لګي یا به پخپله مرضی ایس ایس پی لګي هغه به پخپله مرضی باندې ایس ایس شو لګي که دا امن په 15 ورځو کې رانغه بیا ماته ووایه دا پولیس هم د امن راوستی شي دې رینج ته د مستقل اختیارو کې دوی هم راوستی شي لیکن حکومت داسې مجبورۍ دي چې هغه فرمایشي پروګرام د بلوچانو خلاف خپله یاري کې لیارې اپریشن کوي خو لالوکیت ته او نیو کاجا د اردو ویل والا کو ته نشو ورته ال ته نشو او بلکې پولیس صفای انکار کوي چې به دای خلاف موږ افیر هم نشو کولای چې سبا به د حکومت نه بیا به موږ وژني ولی چې د کراچۍ پولیس د 92 د اپریشن د فوجانو سره چې کوم پولیس افسرانو کار کړو هغه چون چون کې یو مرکړ 186 پولیس افسران په کراچۍ کې مړ شوی د اخبارونو سرخه جوړې شوې دي اوس د کراچۍ پولیس د همت نه لري چې هغه د خلاف افیر او د خپل ځان نه خزه به واکوم نه بچي یتیمان کوم نو خو دې بل ځای وکوم هم به سبا بل ځای بدل کا دا د پوزیشن د موجوده وخت نو زمونږ هم سه مجبورۍ دي موږ به کوي چې حکومت خپل خود چې داسې ولې نه کوي دا به خامخا کوي لیکن چونکې په پښتونخوا کې په دې صوبه کې چې کومه تباهي شروع ده کوم انتها پسندي ده چې زمونږ کورونه صاحب نه دي زمونږ جومات صاحب نه دی زمونږ درګاه صاحب نه ده زمونږ بازارونه صاحب نه دي نو د دې انتها پسندی د مقابلې په وجه باندې په دې انتها پسندی په کنټرول کولو په وجه باندې موږ د هغې سره خپله جدوجهد او دا کوشش ساتو د پارټۍ داسې یو پالیسي ده چې زموږ پارټۍ د اصولو پارټۍ ده نن که په کراچۍ سند کې ما ته یو وزارت هېڅ ضرورت نشته دی چې ما د وزارت راخي تا چې کوم وزارت خو چې موږ دا زما کار دی نه د سند وزارت د مرکزي صدر په مهربانۍ او د هغه په وجه شوی دی ولې چې په سند کې 168 ایم پی ایګان دي او په 168 کې د 2 ایم پی ایګانو په پارټۍ هېڅ ضرورت نشته د مرکز د اتحاد په وجه باندې د مرکزي صدر په مهربانۍ باندې دا یو وزارت موږ ته میلاو شوی دی چې موږ به کابینې څه جوړ شوی یو لیکن ادروایز زما مقصد یا موټی یو د وزارتونه دی هغه د دې دي چې زونه دی زما چې کوم موټی دی هغه د نیمې پښتون چې دی په هغه د بقا او د عزت جنگ دی او د پښتون د بقا او د عزت په جنگ کې 400 قربان نه راځي زه د خپل تیار یم بچی مو ته تیار دي خزه نه زور پښتون د بقا د عزت جون بالکل موټو زبردست دی تاسو د مافیا خبره وکړه په کراچۍ کې مافیا کار کوي مختلف قسم نمونه دي د بطه مافیا چې کله خبره کیږي نو اکثر دا خبره ورو چې دا بطه یوازې امکم خلق نه علي نور خلق هم نه علي نور جماعتونه هم علي په دې کې د ان پی پوزیشن سره د دې دا خبره چې د ټول نه غټه د مینه خبره چې د بطه مافیا او بوري بدل دا ټریډ مارک د ام کی ام دی کله چې هغه خپل ملټرنګ تیار کړ او دوی خپل کاروبار شروع کړل نو دغه کراچۍ ټول یارغمان کړی ده نو دې 100% بتا غستا 100 روپۍ دوی ته میلاوې دي اوس چې کله ان پی ورور وجود راغی بیا د لیاري والا په خپل وجود راغی بیا د سندیانو کې نو اوس او پیپل پارټۍ حکومت راغی او مشرف ختم شو نو د دوی نیمه یعنی نیاخه په هغه ورځ مړه چې مشرف تللی اوس هغه بتا دوی ته میلاویږي او اوس 30 میلاوي 70 روپۍ دوی نه لاړې یعنی 70% هغه کې د ان پی په نوم باندې هم غستی شي د پیپل پارټۍ په نوم هم غستی شي د لیاري په نوم هم غستی شي د دوی د کور نه لاړې او موږ دا وایو چې څنګه کنه که ان پی والا څوک دی چې عمل لیبل هغه ونی شي کنه خو دغه طرف ته مور شي کنه داسې خو حکومت نشي اوس دوی ګیر دي چې بطه ختمي او ټول به ختمي کنه نو اصلي بنا که دوی ختم شو دوی خو چلیږي په بطو باندې په د ان پی سره د پارټۍ پالیسي نشته د ان پی سره دا تاسو هلپین مام چې یو سړی د بطې نشته یو څه او د درد ما د بطې نشته د بطه والی ها زمونږ د جنډې لاندې که کسان دي او هغه د جنډا استعمالي مشوش کی نو چې زور دم هغه د لاس نیسه مولا سره جګړه کوم ځان بل دشمن جوړ د حکومت کار نه چې منی کی وزه حکومت نه ما او دوی مدار ک بلې طرف ته ماته څخه خلک وې نو ما به چې دا کار مګه دا غلطه زبط په خلک کې ما د کراچۍ د خپل هندو با جګړه مو سره کړې خو سپې په حدیثونه منی کی سپې په ډنډه منی کی او ډنډه مده قرامه نه چې دا کوم سره د ان پی بنوم دی یار په اړه چې دا روان دی او سره جګړه کې دوی ځلې دوی کنټرول کړی دي شاه صاحب تاسو لیارې خبرو وکړه دا زموږ خوش قسمتي ده چې تاسو نن زموږ سره په سټوډیو کې ناست یې که زموږ کتونکو ته دا ووایي چې د لیارې مسله داسې د لیارې مسله بنیادی ډول په دې صوبه کې بیا په خارجه کې ګینګوار ایم کیو ایم راخره د ټول نه غټ ګینګوار د ایم کیو ایم نه د هغه ملټین وینګ ساتره اوس دا په
هر اکشن ریاکشن وی داغی پر ریاکشن کے داس کسان پالا کو روتی دی پ لیاری کے چاغی د دوی بدمشی نه منی دوی د ودری دی دوی د سو کو درے دا مدوی هغه وجنی دوی خلاف چا خبر اوغه هغه دی وجنی دی پ کراچی او پدربات کی سو پر دی نا کاغه د خبر راز والا دے هغه موی دی سمنا کسان مړک د خپل پاټه خلک مړک مسلم نے نون سڑو تاریخان پختون ری خلاف خبر کو مړ دے ددین پپاٹائی کے دن نا مصطفیٰ کمال چامڑ کو خالد بن ولید چامڑ کو عظیم طارق چامڑ کو چدی دہشت گرد تنظیم خلاف سوکھ خبر اپس کے پٹا خبر ہم گئی نواغ دی وجہ نہیں لہٰذا لیاری کے چکم لے ظاہر جب بدعمل کا سر اٹھو لہری بدعمل نا لہری سرا دا مشرف پر دور کے دیر زیادہ لائن سے پیش ہوئی بغیر آگے نہ مکھ بجوں گا ماں چل لہری والوں قربانیں ورکڑے ہوئے ادھر جیالو تو پیول پاٹائے کله چې محترمات دوه پیرې حکومت میں شوې په دوه پیرې کې هغوی هغه ته سهل نه دی کړی تکلیفونه یې لیدلي خوشحالي نشته نن د هغوی واړه واړه کورونه نن د په شپنګ باندې د بابر غوري قبضه ده د لیاري د بلوچانو د سندیانو د لانچونو او د شپنګ کارو هغوی کسان کوټه بنده کړې ده اوس په هغې باندې ایم ټي او خپل کنټرول لاوس نن مصطفی کمال چې د کله راغلی هغه په خپلو ادارو کې 893 کسان دوی د اے ایس ایف نه ٹرین کړي دي اگر ٹریننگ کسانی لگولی دی او غیر بیا مختلف نوکرائی پا کے ایم سی کی او پدی داروں کی ورکڑی دی او ملیٹن نے جوڑ کر دی او ونگ انہوں نے جوڑ کر دی بیا 7400 یا 300 کسان دوی باقیدہ ٹرین کر دی اگر پا دیسین پولیس کیا چھولی دی نن اشپاک پولیس والے چکم مزیر شو اگر 33 پولیس افسران پاک پر نشانہ کر دی او وجلی دی نو آل تک یو گینگ وار سسٹم جوڑ شوئے دی نو شاہ صاحب کو پر سلطانہ بعد ہجرت کالوں نے یا سبزائی منڈائی آپریشن کی گی خو این پی تب وہ نقصان ہے کوئی این پی کا ہے نو پلیاری چی کم آپریشن کی گی دی نقصان پیپل پارٹی تب اخپل نہ دی ماں بارون پر انٹرویو کی بولی اسام مامان چکم انٹرویو آئی ماں دی جی پیپل پارٹی نے آگ لگایا اپنے گھر کو خود پیپل پارٹی کا اخپل دا سیٹون ہم تلاڑا نن نبیل گبول اور رفیق انجینئر کور ہوں سوئے دے اگر یہ طرف سے دی قادر پٹیل اور سلیم منگور بل طرف سے دی دائی پارٹی میں دو گروپ پیشی بھی دی بل دالتا یو دا رحمان گروپ تھے اور بل دا ارشد پپو گروپ تھے دا آبا جیل کو آئی راکھ لاس کرے دیو اس اگل انٹری ورکی چانگالا شو دیو دی اور بل اپریشن پٹولا کراسے کیوں دی نکی دا پختانو اپریشن شو دا بلوچان شو دا دیو دی نکی شاہ صاحب وہ پا کراچے کی اس تا سر زوانان دی اس تا سر کارکن دی اس تا سر قوت تے پدی زوانانو پدی قوت کے دا پختون سن فیڈریشن شکل پر نظر نہ راضی مخ کے چبا معصوم ٹرین کے دو دے زینہ بلال کراچی کے بتے کام پرس روخ شو پر کالجونو کے واپس پرا غدل تب کردار ادا کو بولے پر مازرا سرا دا پی ایس ایف کمزوری غدل تم لی ال تم لی پی ایس ایف تو کی ینگ جنریشن دے خون وی نوے خون وی پی ایس ایف زمن نرسری دا بخاجے دین من خخ پولیٹیشن رو بسو لائر رو بسو ڈاکٹر رو بسو انجینئر رو بسو داغی نہ وسو کہ دا جمعیت پہ جبانے نقلاشن کو کلچر رہا گئے بدماشان رہا لے پکا رجوں پتے بارے داغی اگر بیسک پڑھائی اور سٹڈی ختم شوئے دا اس اگر بدماشان جوڑ شوئی دی اور دا ایڈوکیشن توجہ ختم شوئے دا نو آل دا چکم مالک بھی اگر دا کالی صدر بھی زنی بیاد صوبی صدر بھی یاد آگئی هغه داسې چې هغه ځان یو اپ گریڈ وسنې چې زه اپ گریڈ شوم اچھا چې کله د ایجوکیشن پالی شو فیلډ ته راشي پاټۍ ته راشي نو د هغه بیا په ذهن کې هغه مزي او هغه شی غواړي دلته چې زموږ د پاټۍ کوم سټرکچر دی نو هغه داسې دی بله اول واډ ته ځي واډ به ایکسپټ کوي بیا به دلته تپه کوي بیا به تر ضلع کوي بیا به صوبه کوي نو هغه هغه شي ته صبر نه شي کولی هغوی چې ډایرکټ څنګه زال ده سر نو دلته دی زه په صوبه کې صدر ولګم یو خو دا پی ایس ایف دا یو واډ پرابلم مونږ ته ده په کراچۍ کې چې چې کوم زموږ ایکسپیرینس یاد آده کم پوچھ پہ تعلیمی اداروں کے لیے زمین تعلیم پی ایس ایف با تعلیمی اداروں کو اس سے کراچی دے گینگ وار ادے بد منو پوجا بنے زمین پی ایس ایف با باہر علاقوں کے توجہ لگا ساتھی انٹر ساتھی اور واقعی آگا کارون کی جگہ لگا تھور کی کب بتا سلی کا لینڈ بلڈ قبضہ خوب زیادہ ہوگی نو ڈیر حدا پورے پہ منگ کنٹرول کو زیادہ کنٹرول شو کنٹرول کریں دی اور سو سو پیرے سے منگا ادھر تنظیم ڈیزائن کرا دے ختم کرا دے خو دا غیر بار دما بخاله چې د مرکز در طرف څخه داسې یو لایحه مو یو هدایت پکاره چې مستقل تور باندې د دې بیماری پته ولري او دا هغه ځین د کمزور خلک دی یا کم غلط خلک دا اوټ شي د مرکز لایحه عمل خدای دی چې د یو مرکزی ایڈوایزری په پارټۍ کې په صوبه کې یو ایڈوایزر شته په صوبه کې د پی ایس ایف ایڈوایزر شته صوبه یې څه دغه ایڈوایزر دی تاسو د دې پلیټ فارم نه په دنیا خورو ورو پښتنو ته څه پیغام ورکول غواړئ ٹور پسند آفیل کم چاہیے دخلے دفعہ چاللہ بادشاہ پا
پښتون یو خسته قابل طاقتونه پیدا کړل او د خپل طاقت همیشه د خپل تربور خلاف استعمال کړی د دشمن نه لهذا دا ځافیل کوم چې دی د پښتونونو د پرېپارم نه یا د پښتون د بقا یا د دې لپاره راپاسي نن پښتانه که د افغانستان پښتون دی خویندې میندې 45 تک آی ڈی پی جوړ شو مهاجرین جوړ شو پرون مهاجرو بیا جهادیان شو او بیا اوس ترس شو په دې باندې سوچ وکړي بیا زمونږ په خپله خاوره په سوات په بونیر کې چې کوم حالت وچلېده او 25 لاکھ آی ڈی پیز جوړ شو په خپل ملک کې په خپله خاوره 40 زره بچي په کیمپونو کې پیدا شو دا د غلطو پالیسو د غلطو خبرو نتیجه ده نن چې کوم انتها پسندي ورته وایي او طالبان دي طالب زمونږ د علم د مدرسې د قرآن او د حدیثو طالب و هغه چا خطا کړ د هغه سره دوکه چا وکړه او هغه ولې دې انتها پسندۍ ته په څه وجوهات ورسېده د هغې هغه سوچونه هغه فکرونه امریکا نه هیلی کلټن وایي چې موږ غلطي کړې ده چې موږ طالبان راکړي دي مولانا فضلرحمان صاحب پخپله په یو انټرویو کې د جیو وایي چې سلیم صافی ته تفوس کوي چې مولانا صاحب ته امریکې استعمال کړی هغه ته جواب ورکړي چې او زه امریکې استعمال کړی یم د دې نه خو دا ثابته شوه چې د طالبانو دا فلسفه او دا سوچ دا د امریکې او د علمای سو په مدد او زمونږ د بیوروکراسي په مدد جوړ شوی دی طالب د پښتنو یا زمونږ د پارټو یا د پښتون پیداوار نه دی لهذا که دغه خلک سوچ وکړي چې دا معصوم یا ناسمجه پښتون نه طالب جوړوي بیا ترې خودکش جوړوي او دا وړوي دا هم د چا بچی دی د چا اولاد دی لهذا پکار دا دی چې موږ په دې باندې سوچ وکړو او د انتها پسندۍ د دې نه واپس په ایجوکیشن تعلیم رڼا ده حدیث دا دی چې علم حاصل کا چاہے آپ کو چین جانا پڑے ځکه پکار دا چې موږ علم وکړو د علم په بدولت باندې موږ په دنیا حکمرانی کولی شو موږ د علم په بدولت باندې د خپلو بچو مستقبل جوړولی شو علم یو رڼا ده دا رڼا غسل دی ټوپک هیڅ مسلې حل نه دی په ټوپکو یا په ډزو که مسلې حل کېدې نو پښتنو دا جرګې چې کېږي امن چې غواړي امن د ملک سره خیره وړي امن پکار دی د امن لپاره زموږ د پاټۍ ډېرې قربانۍ شوې دي نورې به هم کېږي بیا موږ ورکوو خو دغې رونو ته هم موږ اپیل کوو چې د خدای لپاره د خپل بچي مخ وراوئ د نورو بچي مخ وراوئ د خپل ملک د خپل دین دفاع وکړئ نن په دنیا کې د مسلمانانو دین بدنام شو نن خلک د مسلمان نفرت کوي ولې نن په دنیا باندې پاکستان بدنام شو نن د پاکستانی نه نفرت کېږي نن په دنیا کې د پښتون نه بیا زیات نفرت کېږي پښتون هر یو پښتون دهشتګرد دی هر یو پښتون دهشتګرد نه دی دا یو معصوم دی لیکن سمجھ نو د سره علماء سو داسې فتوې ورکړې داسې مشورې ورکړې داسې شنه باغونه ته وخول چې هغه د حقیقت نه بالکل برخلاف دی زه ټول قوم ته پښتنو ته خویندو میندو لوڼو ته بچو ته دا اپیل کوم چې د خدای لپاره په خپله سوچ وکړه آیا که ته مطمئن یې چې د داسې بېګناه په جومات کې په تراوو کې د جمعې په ورځ باندې او وژلې کېږي آیا دا د مسلمان کار دی لهذا پکار دا دی چې پښتانه په خپله سوچ وکړي او خپله مشر وپېژني چې د پښتنو مشر څه ته وایي زمونږ کلچر زمونږ ثقافت زمونږ جرګه دا د دنیا د تاریخ یو ښه روایت دی او بهتر شی دی اسلام تا ته د مینې محبت سبق درښیي اسلام موږ ته د خدمت حلق سبق راښیي د بادشاہان بابا د سوچ لاندې په خدمت حلق باندې یقین ساتل دی او د انسان خدمت اولین فرض ګڼل دی موږ په احترام انسانیت باندې یقین ساتو پکار دی چې موږ بې انسان جوړ شو وروسته بیا د چا مرضي کړي دوی او کوم مسلمان دي څومره ظلمونه چې شوي دي څومره بربریتونه چې شوي دي د هغې انجام بد دی څوک چې بد کړي هغې سره بد په دې جانب کېږي او په هغه جانب ډېر ډېره مهرباني او مننه د عوامي نیشنل پارټۍ سین صدر سینیټر شاه صاحب صاحب تاسو ډېره ډېره مننه چې تاسو موږ ته وخت راکړو د عوامي نیشنل پارټۍ پښتونخوا د اطلاعاتو چکر ملک مصطفی صاحب تاسو موږ ته ملګرتیا راکړه تاسو ډېره ډېره مننه د خدای په امان.